بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم. دورز مخي يونام نهاد مولا منير شاكر بنو مندي غيد ترو مبارك يو كليب وايرل شوي دي بار بار ملګرو ربي تا وکړه چې دې وضاحت وکړي شي نو ټول نړو به خبره خدا دا چې تاسو مخکي ما درس کړی و چې اغا عالم اور اغا مفتی په اقوال او افعال باندې عمل کول پکار دي چې غا سنت ته اقرب یعنی سنت مطابق وي. زموږ بدقسمتی سره داسې بعض نام نهاد مولیان چې دغه شکل او صورت سنتو خلاف وي نو هغه به خلکو ته څه اسلام وښي. خو بهرحال یو فتنه ده، بار بار کله یو فتنه کله بله فتنه پیدا کوي، امت کې انتشار پیدا کوي. اور دې نه مخکې هم ډېر اکابرو په دې باندې رایې دا وه چې دا منکر حدیث دی، اور د اوس چې کم کلیپ وایرل شوی دی نه معلومیږي دا چې دا منکر حدیث ډېر زیات او حدیثونه انکار کړی دی. ټول نړوبیا دا چې د دې کلیپ کې ډېرې خبرې داسې دي چې ډېرې فضولي د هغې جواباتو هم ضرورت نشته، خو هغه خبرې چې هغې وجې نه عوام ته پریشانی ده، عوام نه پوهېږي، نه کوشش په دا کو چې هغه خبرې انشاءالله عوام ناس مخې ته راشي د هغې وضاحت کول واړم. یو دا ویلي چې لفظ تراوی د قرآن او حدیث نه ثابت نه دی، دا مولیانو ځان نه جوړ کړی دی. نو که چېرې دا خبره وي چې د لفظ تراوی د قرآن او حدیث کې نشته، نو داسې ډېرې خبرې دي چې هغه قرآن او حدیث کې نشته اور هغه عملی طور باندې اور دغرنګې قولي طور باندې د مسلمانانو زندگی کې شته. نو دې وجې نه دا خبره هم ډېر قابل توجه ده، یعنی دا خبره غلطه ده. اور هغه بیا دې په ذمه دي چې دا ثابت کړي قرآن کې ډېر داسې الفاظ دي چې هغه قرآن او حدیث کې نشته، هغې باندې موږ عمل کوو، هغه درته زه پیش کوم. خو سره دا ستاسو په دې باندې ځان پوهېږي چې لفظ تراویح حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فتح الباری کی جلد 4 صفحہ 250 باندې لیکي چې التراویح جمع ترویحتین، د تراویح جمع د ترویحه ده، وهي المره الواحده من الراحه، د آرام د لپاره یو ځل د لپاره دا استعمالیږي. که تسلیمتین من السلام، لکه سلام نه لفظ تسلیمه استعمالیږي. و سمیت الصلاه فی الجماعت فی لیالی رمضان التراویح، اور رمضان مبارک په میاشت کې جمع سره د شپې په وخت کې مونځ کولو د تراویح دی وجې نه ویل کېږي، دی وجې تسمیه ده. لأنهم اول ما اجتمعوا علیها کانوا یستریحون بین کل تسلیمتین، چې صحابه اکرامو اول اجماع په دې باندې صحابه اکرامو کړي چې د دوو رکعتونو منځ کې بي وقفه کوله، نه ترویحه وقفې ته ویل کېږي، راحت ته آرام ته ویل کېږي، څلورو رکعتو بعد د لږ شان ناسته کول دې ته تراویح ویل کېږي. نو دې وجې نه دا خبره کول چې د قرآن او حدیث کې دا لفظ نشته. خو کاش لږه مطالعه کړې وای، دا غریب د چونکې مطالعه ټایم دې سره وینه، صرف غیبت دپاره ټایم ورسره شته دی. لفظ تراوی به درته زه ثابت کړم انشاءالله، دا د زموږ د حدیثو کتابونو کې شته دی. ابراهیم بن یزید نخعی رحمۃ اللہ علیہ کتاب الآثار صفحه 41 باندې لیکلی دی، الناس کانو یصلون خمس ترویحات فی رمضان، د ترویحات ټکی د حدیث کې شته دی، خو تا ته ځکه پته نشته چې تی ګورې نانه. همدغه رنګې مصنف عبدالرزاق جلد 4 صفحه 204 کې هم شته، باب و قیام رمضان کې ذکر کړی شوی دی. اسماعیل بن عبد الملک نه یو روایت نقل کړی دی، خو زه لفظ تر اعظم چې فکان یصلی خمس ترویحات، نه دیکن ترویحات لفظ شته دی. نه دې وجې نه دا چې کومه خبره ده چې لفظ تراویح شته نه، دا خبره د دې سو وجوهات وجې نه غلطه ده. اور هغې نه علاوه امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ په صحیح مسلم کې، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ 261 هجری کې وفات شوی دی، په دې کتاب باندې چې چا اباب کم کړی هغه امام نبی رحمۃ اللہ علیہ دی، 676 هجری کې وفات شوی دی. هغې په صحیح مسلم اول جلد کې صفحه 310 باندې د حدیثونو مخ کې یو باب تړلی دی، باب الترغیب فی قیام رمضان وهو التراویح. نو دا ټکی خو نن نه 676 سال مخکې امام نبی رحمۃ اللہ علیہ ذکر کړی. دغه رنګ ریاض الصالحین کې شته، باب استحباب قیام رمضان وهو التراویح، دا ټکی ریاض الصالحین هم ذکر کړی دی. او دغه رنګ جمع الفوائد کې ذکر شوی دی، قیام رمضان والتراویح وغیر ذلک. خو بس پته نشته چې دی دا ټکی ولې کتابونو کې نه دی کتلې، خو غریب سره د مطالعې ټایم شته نه، نو چې مطالعې ټایم ورته ملو شي بی انشاءالله دغه اعتراضات نه کولو. دویم اعتراض یې چې دې کم لب و لهجه د امام بخاری سره اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ په باره کې مونږ بخاری ذکر کړی نه مسلم ذکر، ته به کده پلار دی هغه بچی دی د مشرانو نوم ادب سره سره ذکر کی، ستا پلار سره څوک سیب یا جونی په غی خفاکی، اور دومره لوی لوی ائمه کرام چې د قران او حدیث خدمت کړي دی هغه نوم دسی اخلي، ته به کچرته شاګردان دی. او بل درېمه خبره دا کی چې زه د خبرې دې لپاره کوم چې د خلک په دې باندې پوه شي، ته چې د کمی خبرې کې دې باندې خلک پوهیږي نه، خلکو انکار وکړو د ترونه، دا فایده شو که نقصان شو؟
او بل دا شي خیر دی مونته ایس شکوا په دی خبر نشته ته خلق د ترونه منی کی یا د شل رکاته بنه کی یا سر اړموز نه کی یا د سنت نه کی دا کار د شیطان هم دی شیطان کار دا دی چې خلق د عبادتو نه ایثار کی او خلقو کې شکوک او شبهات پیدا کی ناغه میشن ستا هم دی تا کار دا دی شیطان کار دی چې ترونه خلق ایثار کی ستا کار هم دا دی چې تی دی ترونه ایثار کی غاست خپل کار دی په دنيشت الله پاک تب سره جواب ورکي خدای له بوله جاو چې کم طرز بیان کړی دا سر سر غلط او خلقو کې دی یو قسم ته د ترو په باره کې اشکال پیدا کړی دی غیبان ان شاء الله زمخ کې روانم دلایل ذکر کوم بل دی دا وی کنه دا علمی استعداد ته وګوره دا علمی پته نشته چې دا احادیث کتابونه کتلې دي او کنه ویلې دي او کنه دی وی چې چې کوم علماو دا حدیث کتابونه ذکر کړی دي لیکلې دي هغه کې ویلې دي چې دا قیام الليل په نوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته نسبت شوی دی او تراویح په کې نشته کاشته لګ د چې کوم احادیث کتابونه دا کتلې وینه دا اشکال بنه پیدا کیدو اور غریب ته دا پتا نشته چې قیام الليل او تراویح منځ کې لګ فرق شته کاش لګه مطالعه کړی وي او د غیبت نه لګ فرق شي نه دا درته پتا و قیام الليل او تراویح کې فرق دی کاش لګ مطالعه دی بیا به افسوس وکم محدثین دا کار کوي چې کم د احادیثو کتابونه لیکل شوی دي هغه کې طرز دادی چې کله تهجد ذکر شي نه باب او قیام الليل ذکر کوي او چې کله د تراویح ذکر شي نه بیا باب او قیام رمضان دا ذکر کوي تاسو لکه صحیح بخاری وګوره تهجد ته باب تړلې دي باب او فضل قیام الليل او تراویح ته باب تړلې باب او فضل من قام رمضان صحیح مسلم ته وګوره تهجد ته باب تړلې باب او صلات الليل او تراویح ته لیکلي باب او ترغیب فی قیام رمضان وهو التراویح دا یسو کی دبونه ذکر کون ور بخپل او غره خیر د ټیم درته ملو شي سنن ابو داود ذکر کړی دی باب تهجد ته یعنی تهجد ته ذکر کړی باب فی صلات الليل اور تراویح ته ذکر کړی باب قیام شهر رمضان سنن ترمذی دا غرنګ تهجد په باره کې کم باب تړلې دی کې ویلې دی باب فی فضل صلات الليل او چې کم تراویح د پاره باب تړلې دی لیکلي باب ما جاء فی قیام شهر رمضان سنن نسائی تهجد په باره باب تړلې کتاب قیام الليل اور تراویح د پاره لیکلې دی ثواب من قام وصام اندا غرنګ سنن ابن ماجه باب ما جاء فی قیام الليل د تهجد په باره کې ذکر کړي او تراویح په باره کې ذکر کړي باب ما جاء فی قیام شهر رمضان اندا غرنګ موت امام مالک تهجد په باره کې لیکلي باب فی صلات الليل او تراویح په باره کې لیکلي باب فی قیام رمضان اندا غرنګ موت امام احمد مشکات شریف ریاض الصالحین صحیح ابن حبان اندا غرنګ مجمع زوی سنن کبرى للبهقي جمع الفوائد اندا غرنګ بلوغ المرام ډیر د سیدی هغه د وخت کې لته جن نه ذکر کوم بل تداویلی چې لفظ تراوی قران حدیث نه کدوې ماته ثابت کی نو دوی نشي ثابتوله لکه زه اندي حواله سره سوت بوسونه لکه تاسو نن کول وړم چې دی څه جواب دی تا صحیح دا صحیح بخاری دی او سنی جلد دی کې با کتاب ترلش کتاب التفسیر تما ته داو خي چې تفسیر لس پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قران کې یا حدیث کې چرته ذکر وي دا غرانګي کتاب فضائل القران فضائل القران لازم ته قران او حدیث کې وخه کتاب النفقات نفقات ته کې قران او حدیث کې وخه کتاب الاطعمه اطعمه ته کې ماته قران او حدیث کې وخه کتاب العقیقه ته کې عقیقه عقیقه لازم ته قران او حدیث کې وخه کتاب الذبائح ذبائح لازم ته قران او حدیث کې وخه دا غرانګي ډیر دی دا چې زرته ذکر کوم دا جلد سنی کې اندا غرانګ جلد اول کې سو درته خین سر بخاری درته خین نور کتابونه به خپل باندې وګوره خیر دې ټایم درته ملو شي لکه درته غیبت نه ټایم ملو شنو به خیر دې لغه وګوره سیده اندا غرانګ دا اول جلد کې درته خیمه کتاب الجنائز جنائز ته کې ماته قران او حدیث کې وخایا کتاب المناسک مناسک ته کې قران او حدیث کې لګ وخایا کتاب البیو بیو کې دوم رډر مسائل ذکر دي بیو لفظ قران او حدیث کې وخایا کتاب السلام لګداز وخایا کتاب الاجاره لفظ اجاره قران حدیث کې وخایا کتاب الکفاله وکاله اندغنګ مزارعات مساقات اور خصومات دومره ډیر چې نشم ذکر کوله ټیم سره کم دي نه لہذا دا ضروری نه ده چې هر ټکی د قران حدیث کې وي نغه به وي د سې ډیر شي زونه دي چې قران حدیث کې تذکیره نشته هغه د تعامل الناس اور غي کې امه مسلمه را روانه مسلسل اور باندې عمل کی نه لہذا دا استدلال سر اوخړو ارسه وخت ځای کړی دي بل په ځمه خبره دا کړی چې تراوی نه فرض دی نه واجب دی نه سنت دی نه مستحب او ها مستحب دی یو غالبا د سی ویلی دی کاش لګ حدیث تک اتله کاش لګ په قران حدیث بوئی دی مصنف ابن ابي شيبه
جل نمبر 2 صفه نمبر 287 حديث نمبر 7705 دا حديث نمبر زکه ذکر کوم چې کا در سره موبایل کې اپلیکیشن او خیر دیږي کې لګوګونه نو عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه روایت غوی چې قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله افترض عليكم صيامه چلا رب عزت ورجی تاسو باندې فرض کړی دی وسننت لكم قيامه اور ما د تا سنت ګرځولې د شپې قیام نه خو بنده پیغمبر علیه الصلاة والسلام دې ته سنت ویلې دي او ته وایي چې نه فرض دي نه واجب دي او نه سنت دي دا حدیث خبي دا حدیث سنن نسائی حدیث نمبر 2210 کې ذکر دي سنن ابن ماجه 1328 نمبر باندې ذکر دي سنن الکبرى للنسائی ذکر کړی دي 2531 باندې کله د سره ټیم خیر دي او ګوره چې درته پته ولګي باقی دا ویلي چې چا تر کته کولو چې شل رکته کولو 45 کولو 50 کولو پته نشته او ته بوتي ویلي دي لګ خیر دي احادیث باندې بده نظر شولې مصنف ابن ابي شیبه دا ذکر کړی دی الموجم الکبیر ذکر کړی دی او نو ډیر اسنن الکبرى للبهقي هم ذکر کړی دی او مفور ویت چې پیغمبر ان رس او د ریویت دی ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یصلی فی رمضان 20 رکعتا چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شل رکعتا کولو ول ویتر او ویتر بی کولو تراویت لفظ استعمال نه کړ خو شل رکعتا ویلی دی او بلدا چې دی ته تلقی امت ورته تلقی امت بالقبول حاصل دی ګوره او چې کم حدیث تا دغه مقام حاصل شي یعنی تلقی بالقبول ورته حاصل شي هغه کې د بیا سند سره بحث کولو ضرورت نوی تدریب و راوی د لک کتلې وکاش او نو چې کم د اصول حدیث کتابونه د کتلې ونه ان شاء الله دا شک په دنه پیدا کیدو اندغه رنګ تاریخ جورجان لیکلې دی اندغه رنګ حدیث موقوفه شته احادیث مقطوعه شته خو یې سره نور بحث نکوم هغه به خیر د ټیم د تمیلو شي لګو ګوره او بلدا چې د سنت مؤکده دي ته وایي چې هیڅ سنت نه دي سنت مؤکده ورته ویلي دي ګوره تاسو لږ تحفة الاخیار فی احیاء سنت سید الابرار علامه عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ لیکلی دی السنۃ المؤکده ما واظب علیه نبی صلی اللہ علیہ وسلم او الخلفاء الراشدین چې غبن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یا خلفای راشدین مواظبت کړی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کړی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کړی حضرت علی رضی اللہ عنہ کړی حضرت حسن رضی اللہ عنہ کړی حضرت حسین رضی اللہ عنہ کړی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کړی نور چا نه ثبوت غواړي لہذا لګ دا خیر دی سنت تعریف هم ګره سنت مؤکده ځکه موږ چې د سنت مؤکده دی او بلدا چې تعبیر په دې الفاظو سره کوي کتا کېږه بره کېږه کتا کېږه بره کېږه الله یعز بالله موسی ته دا تعبیر کوي یعنی رکو سجده ستا په ذهن کې کتا بره کېدل دي نو له خیر دی سوچو که ځان سره چې د الفاظ ټیک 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 نه دي هغې نه علاوه دی ویلي چې اسلام کې دوه شیزونه یا فرض دی یا نفل دی درېیم شیز نشته خو منه لږ ده کې حدیث مطالعه کړي وی قرآن او حدیث خیر د فقه کتاب به ده کتلی اصول فقه اصول حدیث لږ دې ته ټایم خیر دی وباسي لږ ګوري بیا به د مخې ته مشکلات نه پیدا کېږي لفظ سنت احادیثو کې راغلی دی ان نکاح من سنتی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې نکاح زما سنت دی او بیا مخکې فرمایي فمن رغب عن سنتی فلیس منی چا زما سنت نه مخ وګرځول هغه زموږ نه دی لږ به دا کتلی او دلته دې حدیث کې درته سنن نسائی سنن ابن ماجه سنن کبرا او همدغه رنګې مصنف ابن ابي شیبه نامه درته ذکر کړو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي وسننت لکم قیامه خبره ختمه ده سنت لفظ راغلی دی او بل ته وایي چې واجب نشته دی شریعت کې لږ خیر دی بخاري شریف حدیث نمبر 895 وګوره غسل یوم الجمعة واجب علی کل محتلم دا صحیح واجب لفظ راغلی دی او ته وایي چې کراهت لفظ نشته دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي و انی کرهتو لفظ دا راغلی دی او سنت لفظ راغلی دی حدیث نمبر 827 بخاري شریف نه ذکر کوم نور حد کتابونه نه انما سنت الصلاة لږ خیر دی وګوره حدیث نمبر 827 کې انده رنګ 1335 نمبر حدیث کې وګوره لیعلم انها سنه سنت لفظ قرآن حدیث کې راغلی خو کاش درته پته وای اندغه رنګ دا وایي چې دا قرآن ختم کول دا هم ثابت نه دي او دا سنت نه دي نو کاش لږ حدیثو د مطالعه کړي وای سنن کبرى للبیهقي حدیث نمبر 4288 صاحب بن یزید نقل کی کانو یقومون علی حد عمر بن الخطاب فی شهر رمضان ب20 رکعتا وی پیغمبر د حضرت عمر رضی الله عنه دور کی مونږ شل رکعت وکولو بیا مخکې سوی قال وکانو یقرون بالمئن اور غیګ په سونو باندې ایتونه ویل شو مسند ابن جعد ذکر کړي حدیث نمبر 2825 اولی چې شل رکعت به حضرت عمر رضی الله عنه دور کی بیا وی و ان کانوا لا یقرؤون بالمئن من القران چی 200 آیتونه اندرنګ یو روایت کې دارغه بالمئتین فی رکعت شی هر رکعت کې به 200 آیتونه ویلو دیرش ورځی دی نو 2200 آیتونو سره چې کله حساب وکړي نو 6000 آیتونه جوړیږي اور دین الهی روایت کې دان غلی چې عبی بن کعب رضی الله تعالی عنہ تمیم داری رضی الله تعالی عنہ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مکرر کوي تاسو امامت کوي او تاسو د ختم قران کوي نو دیر ویتونو سره سکے لا خیر دی دا بیا وګوره ټیک شو ټیم درته ملاوي شي اور
بل دا خبره چې تر اوکه ورسره خلک وګدو ختمونه کې ناس نه کوي نه چې کم خلک پابندینه کې غامل به ختمونه خلک وسار موزه نه کې د فرضیتی ختم کا خلک چې کله پی ایس ایل میچ د مسوتن موزه نه کې جمعه ته نه روزه مسوتن موزه خلکو ته معاف کا چې خلک کم کار نه کې ګناه کې مبتلا دي مهنت اور باندې او کا ګناه نه ختمه کا عمل په خپل ځای پرې دا چې ورسره صفونه کې کینی دا ستا کمزورتیا ده چې مقتدیان د پوی کړی نه دي ودریږي نه د ودریږي کنه چې کرکټ میشته فوټبال میشته ودریږي دي شولې دي ته نشو ودریږي دي نه لازم خلک پوی کا ګناه خلکو نه ختمه کا عمل نه انکار ما کا عمل نه انکار کولو سره مسله نه حل کیږي او بل دا وی چې د واجب سره د امام صاحب لفظ دی او د دې تفرد دی نور چاره ثابت نه دی خو بنا واجب لفظ په حدیثو کې راغلی اگر چې معنی بدل د لک خیر دی ان ته ټیم یلو شی به لګوره او بل چې کم دا ویلی دی چې دا کم مولیان دی د خپل دکانداری چلی زما خیال چې مولیان دکانداری نه چلی الحمدلله په دې باندې اجماع ده په دې شلو رکاتو تراو باندې اور کاش لکه کتابونه د کتلی وي خیر دی لکه ټیم بیا و بس مرقات صفه 3 صفه 194 جلد 3 کې علامه مولا علی قاری رحمت الله علیه ذکر کړی اجماع الصحابه علی ان التراویح 20 رکعتا خیر دی لګوره دی باندې اجماع ده او نن هم الحمدلله جمهور د دې کایلی شل رکعت باندې اتفاق دی د مولیان دکانداری نه چلی ستا دکانداری بند او بیا د سر دوباره ځان ته دکانداری کولاو کا لکه خیر دی قران او حدیث متعلقه غد بعد لګ ممبر ته خېجه کتاب ګوره بیا ممبر ته خېجه ان شاء الله فائدہ به درته کیږي باقی دا خبر راشي دا مولګړی مول ماته مولیان جواب ولې رکی نه چې غلطه مسله به نه ان شاء الله مو تور جواب درته ملوي او دا سوالات او شکم مون ذکر کو دا در باندې قرض دي ټیم درته ملو شو مطالعه وکړه ان شاء الله جواب یو کې نور شکم امت مسلمه دي الحمدلله ټول په دې باندې پوي دي الحمدلله ثم الحمدلله عوام په مون باندې اعتماد کې الحمدلله چې مون ورته چې شل رکات دي غشل رکات کې مون ورته چې دي کې ختم سنت دي الحمدلله هغه ختم سنت غني او کوي البته د خپل ځان غمو کو چې تا کم متعلقین دي خپل فکر کوي نور خلق ته خپېژني چې ستا کردار څه دی گفتار څه دی او څه کریکټر دی هغه باندې خبرو کول ځکه ضرور نشه چې غیبت الحمدلله زموږ مزاج نه دی ها چې کم باطل به نه باطل باندې برد کو خکلک رد کو ان شاء الله او باقي سمره عوامو ناس ته الحمدلله دې باندې مزما یو تفصیلی کلیپ ریکارډ شوی دی مخکې کال غالبا اغه ان شاء الله لینک به اغه حقاته کومنٹس کې به لینک هم موجود دي اغه تاسو ورجه شل رکاته الحمدلله تراوی دي تر رکاته نه دي غیسه ز بازه کنه کوم چې غو موضوع زما اوس دینه اور ان شاء الله نور چې د شل رکاتو تراوی مطابق چا دلیل پکار وی ثبوت پکار الحمدلله اغه دلیل دادی کتابونو کې شته دي ان شاء الله اغه پی ڈی ایف نوٹس به تاسو سند کم کتابونو به تاسو څنګه خپل مطالعه کې وکني خیر دي ان شاء الله اغه باندې به باسو کو څه خبره نه ده خو بهرال چې کم فتنه پر ور خلک تي چې د معاشره کې فتنه او فساد انتشار پیدا کوي اغه بینون اوریدل هم ټیک نه دي نه اوریدل پکار دي او غیر نه مزید امت کې انتشار افتراق پیدا کیږي او ټول مسلمان الحمدلله ان شاء الله تراوی به شروع کیږي رمضان مبارک خکلک ودری کې شل رکاته کوي خې په نره کوي او ختم قران سره کوي الحمدلله ثابت دي او دې باندې تعامل دي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دور نه تن نن روزه پورې دوی جن چې کوم خبر مې تعامل وي غیر پر دلیل هم ضرورت نشته خو بیا درته موږ دلیل ذکر کو انده غره کې کوم ریویتی غته تلق امت بالقبول حاصل دي الحمدلله چې کله او تلق امت بالقبول یو حدیث حاصل شي غیر باندې د بیا اسناد سره یا سند باندې باس کول ضرورت هم نه وي الله روزه دې ټول خبرونه موږ تاسو ته ټول عمل کولو توفیق نصیب کی جزاکم اللہ احسن الجزا.